اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ګلانو مینه والو استاذ قربان احمد سبحان او تاسو ګولې چم کني ټی وی کچری تاسو په یوټیوب باندې زما چینل سبسکرایب کړئ نه نو کایم زما چینل سبسکرایب کړئ او بیل آئیکن پریس کړئ چې زما نوټیفیکیشن تاسو ته راځي پس کونو کې اور ډیر لوی ایونتس په نیمې ځل باندې کیږي لګیاري هغه په کرکټ کې چمکني پریمیر لیگ سی پی ایل دا به څنګه کیږي د کوم ټیم نه ایسالي تدې دی پریمیر لیگ کم ارگنائزر چی دے ان سر موجود دے دا ایک سیکشن آفیسر حاجی نصر اللہ سرزوی ولید عبداللہ چی دا پروگرام دی ارگنائز کردے دے اور دی بے مخ پروگرام دی بوزی دی سوا پا دی حق لا خبری آتے رکھو اسلام علیکم جی وعلیکم السلام سر دارا تو وہی چی دا خیالم کو خوانا را خود ملوی پروگرام ارگنائز کول بارکی بسم اللہ الرحمن الرحیم نعمت سبحان سے مونگا خود پہلے ستاسو شکریہ دا کو چیتا سو مونگا ٹائم را کو مونگا دو مر عزت را کو دین آباد بابیا مونگا شکریہ دا کو دا خپل دا سم را سپانسر دی چھے اگئی مونگا دو مر عزت را کو سو کنو کرکٹ والا لے عزت ور کو مونگا خود دا سوچ دا سرالو چھے مونگا دا کرکٹ کو نو مونگا ہر زیتا زو نو اکبر پورا و آلتا ہم ام دری سلور لیگو نے دا سو شو بیا اچینی کی شو دا سے بیا مونگا خپل این ایس ایل لیگو لو بولو پا سائنس کالج کی مونگا لو بولو نو اگئی کی دیر مزہ ماو آغاستا نو ما زین کے راغلی چھے زبا انشاءاللہ سوکنو کرکٹ کی دا سی او لیگ ارگنائز کوما او سوکنو کرکٹر پا دے کے شمولیتیو کی چھے اگئی پروموٹ چھے اگئی مخ کے لار چھے نو هغه د پر ما دا سوچ کړو نو بس دا سوچ زما اوس پر هفته دو کې زما سوچ رااله چې مال یار هم دا ټایم دی هم سوکا او بس هغه جذبه را کیو ما چې وی کما نو د شپې هم سوچ کو مرګرو سره مشوره کا او په سبا باندې بیا بس مونږ بس یو پوسټ ورکو پوسټ نه بعد بیا خر ریسپانس رالو زمونږ سمره کلی مشران دي حاجی خالد وقار خان چمکنی شو ملک شاه خان چمکنی شو جماعت اسلامي والا خالد وقار خان چمکنی شو بیا زمونږ خپل سر بیرسټر امین الله خان چمکنی شو داسې ورکې شاید بلال چمکنی سوشل ورک ټیم والا هغه مونږ سره ډېر زیات تاوان کو ټون په لغیر ساتاون کو بیا داسې مونږ سره دا کوهټیان والا انیس غنی شاه دې هغه مونږ ته ویل چې مونږ هم پکې حصہ اخلو او بیا پکې ویلفیر کمیټي والا مرالل نو بیا یار مانه ته دی الله عزت کې هغه پکې را نو مونږ سره 8 ټیم برابر شول نو بیا مونږ 8 ټیم برابر کل مونږ ویل دې بداسې کوچې دا کرکټران ته مونږ یو سپورټ ورکو نو بیا طریقې کار ولا جوړ کو خاطر وجدی کې تقریبا 100 کلاړیان ممبئی ساتني دا تاسو ډیر ښه سوال وکړو او په دې باندې دا داسې کارو چې مونږ ویلې چې دا خو اوس مونږ بغیر فارمز باندې دا ایشو کو او کلاړان ته دغه کو نو دې کې بیا دنیا کلاړان راځي بیا مونږ ترتیب باندې نه پیګو نو مونږ فارم ایشو کله هغه لم درې ورځې ټایم ورکو درې ورځې ټایم 150 روپۍ مونږ فارم کې خو نو هغه دې لپاره کې خو چې فارم سړې واخلي نو هغه به مونږ سره ډرافټینګ کې شامل شي نو 130 کسان اوس مونږ سره فلال په ډرافټینګ کې وو ڈرافٹنگ کے 130 فارمونه موږ سره راغله هغه موږ ټول ڈیوائیڈ کړو ڈرافٹنگ موږ کو 130 کې 15 سکواډ جوړ شو د هریو ټیم نو دا تقریبا چې د هریو کلاړي تبا ٹراوزر شرټ او کیپ ملاوي دا به سپانسر ورکړي دا ورته سپانسر ورکړي جی ها ها نو بس دې کې هغه کې چې کوم هغه 150 روپۍ دا هغه موږ ته کلیکټ شي نو هغه راوند اباوت تقریبا چې 50,000 سمثینګ راځي دې ته دې کې دا غواړم تاسو دا څه کوی غواړم دا تو چې کوم سپانسر دا کلانې دا تاسو یو ټیم سپانسر کړي دا غي به کردار ته کیسې نه دا سپانسر خو بس دا کردار چې هغه به دا سمر سپورټسمنان دي دا به سپورټ کی بیک اپ به کی ولې چې دا سپورټسمنان سمر ایکسایټمنټ پیدا شي دي موږ به ګراوند ته چتلو حال ته یو کس نو دوه کسان نو اوس نن ته تاسو دا ویډیو خو منو هغه کې تقریبا چې نه 150 دا سمر سکواډونه ټول لګیا دي کرکټ کوي نو هر یو سړی وایي چې یار دا ایکسایټمنټ پیدا شو کرکٹ سوکنو کې هغه بیا واپس خپل دغه ترالو نو موږ کوشش کوي سوکنو والے ډیر خه کرکټران پیدا کړی نواز احمد سجاد احمد عثمان فیاض ممتاز داسې نور سمر دي کنا لمګیر شو سوکنو خو جی ماشاءالله په هر ځکه ایک نمبر باندې بالکل خدای ته وایي جی چې دا ستاسو ران میچو نه وکړل شروع کیږي راخره زمونږ میچز خو مونږ به ان شاء الله په اتوار پر اوپننګ کوو مونږ چې دا سمر سپانسر راغلی مونږ له عزت راکو مونږ ول عزت ورکو کرکټرانو له عزت ورکو مونږ ول عزت ورکو ولی چې دې دومره دا تقریبا چې راوند اباوت 200,000 نه برابر خرچو شو په دې کلاړانو باندې زه یم چې دا بغیر سره ګورنمنت سره ورکر دا ناظم یاسی هغه نه علاوه دا شو ولی چې ان پی والے 2013 کې دغه شو فیسټیوال هغه بیا هغه نه بعد 2017 کې دا خالد وکاس چمکنی کړو دا پی ٹی آئی والا کړو اوس هغه نغټ مونږه تقریبا چې دا پی ٹی آئی نه بعد دا غټ
دغری ایونٹ ته ولی چې پدې کې 250 نبر برابر انویسمنٹ شو نو دا سو کنو کرکټران ډیر غټ دغری ولید بيدار ته وی چې ګراوند ولکم منتخب کړی جی ګراوند خو تاسو ډیر سوال کو ولی چې موږ اوس په دوو ګراوندونو کې ګیر یو یو خو موږ خپل چمکنی رشیدا پراپرټی دا هغه زموږ خپل هوم ګراوند دی بل له فیاض والا دی هارد بال ګراوند دی ډیر پروفیشنل ګراوند دی نو ډیر خلک ویالته اوس ډیر ویالته خو هغه فیاض ګراوند کې لګ مالی مسائل مسله دا نو موږ سره اوس یو مرګری رابطو کا او دا غي ذمہواری ظالم دا مالی نو کوشش وکړو تاسو نه مخکې هغه سره موږ دغه خو موږ لګ ډیلی کوم او تل تاسو بات کیو کوي باغی سره موږ رابطہ کو کچا تاغی سره زموږ جوړ رااله بیا به ان شاء الله پورے ایونٹ اوپننگ هر وشه بال توړو او ال تبه پورا پروفیشنل لگا سره او بیا نی بیا رشیدا بیا با سیکنڈ اپشن موږ سره رشیدا دے او دې کې اوس موږ سره تقریبا چې 10 نه 15 پلیئرز موږ ته روزانه لګي چې موږ والی خو موږ تل تاسو موږ ټایم درکړو ڈرافٹنگ کې اغینه تاسو وته نو بیا اوس موږ سره شکولې ثانک یو ډیر نه نه مهرباني ملګرو دا زموږ مرګری ولید بھائی چې د دې ایونٹ ارګنایزر او د دې شکریا چمکنی ٹی وی